مسؤوليت مسؤوليت وواي كار تورونو كار زلمو مكيني قرار زلمو د کابل ښار ولای د کار ساتنې او مراقبت ریاست لوري د دویمې او لومړۍ ناحیې اړوند د اندرابي او تیمورشاهي سیمو د نښلوونکي پله د بیارغونې چارې پیل شوې. د کابل ښار ولای د سړکونو او پلونو د بیارغونې امیر انجینر شریف الله قادری وویل د یاد پله یو شمېر برخې د وخت په تېرېدو ویجاړې او زیانمنې شوې وې چې تر تخنیکي او فني مطالعاتو وروسته د یاد پله فرش د چلسیتون له خارې تیږو څخه په ګټې اخیستلو بیا رغول کېږي او د دې تر څنګ دواړو خواو ته کټارې رنګ کېږي. د اندرابي او تیمورشاهي سیمو لون کې فول اتلويخ متر ودوالي او 2.15 متر سور لري چې د ښار په مرکزی برخه کې د کابل سین پر سر یو له مهمو پلونو شمیرل کیږي. تیمورشاهي پول لرزانه کاسته کار عظیم تقریبا حدود 600 تکمیل شده است. ان شاء الله تا 4 روز آینده کار عظیم مکمل تکمیل می شود. طول از 37 متر هم راه زینه هم داره، تقریبا 40 متر است طول از این، با عرض 2.5 متر. ظلم مکنی قرار شپا اورز پا زانیا وکڑی خازرک او سی بیزار ظلم مکنی قرار کپا یونم او پا بلنم دینی زمتا وی خاطر ورتا زیر شاپا هونر مونگلا دی ارمان زار کڑل شا ظلمی لخ کر ورتا زیر شاپا هونر دسی سی ایکڑا ورشنڈی پک من کی دی اشرار ظلم مکنی قرار مسؤوليت وواي كار تورونو كار ظلم مكنی قرار